مسله د عشر ده مسله د سشي ده په عشر په زکات کې به خیراتي شی نه ورکوي لکه مونږ خلک دانو نه چې زکات ورکو که نه ښې دانې ځان ته واړو خو چې کوم بسکر مسکر پاتې شي هغه څه شی ورته وایي هغه دغه چې پکې ډېر وي ګونډې چې ګونډې پاتې شي نو هغه زکات ته ورټیل وایي دا به په زکات کې شي وایي دا نو دا دغه مسله دا ناروا دي په عشر کې به ګونډي نه ورکوي دا ناروا دي خیراتي سیز دی عشر به درمیانه ورکوي نبی علیه الصلاة والسلام به حکم کو صحابه کرامو ته چې زکات پرې حاصلو وایي نه به دې ډېر اعلی الی نه به دې ډېر ادنا اخلی درمیانه سیز به اخلی یعنی اوس د ګډو بیزو کنډک دی نو ښه څاروي به پکې هم نه ټولی کمزوري به تې هم نه ټولی درمیانه به تې اخلی نبی علیه الصلاة والسلام وفرمایل باقي دا زنانه چې کمی کپڑے داسې مخلي غونت شي لګي استعمال کی دا خیراتي ورکی ثواب پکشته کنيشته او بالکل پکې ثواب شته که بعض روایتو کې د دې ډیر زیات ثوابونه راغلي ثواب پکشته ځکه دا خیراتي شي دې خیراتي شي ته کمزورې مور کول شي کپڑے درنه زیاتی ګړي دي صادر نه زیاتی ګړي تعلق استعمال کړي ځان دې بل واغستو چاته ورکه خیراتي خو ډیر ثواب دې پکې خو مسره د عشر د زکات ورکې نو کمزورې شي بنه ورکې خیراتي ار شي ور کول شي ټیک شو کنه وَعْلَمُوا فَوَشَيْ أَنَّ اللَّهَ كِنَا اللَّهَ تَبَارَكُ وَتَعَالَى غَنِيٌّ بِفَرْوَادِ حَمِيد سْتَائِلَ شَوِدِ الشَّيْطَانُ شَيْطَان يَعِدُكُمُ الْفَقْرَ يَرَوِي تَاسُ دَغَرِبَيْنَا وَيَأْمُرُكُمْ أَوْ حُكَمْ كَوِي تَاسْتَا بِالْفَحْشَاءِ بُخَلْ بَانْدِ اجتناب عن وسوسة الشيطان في الإنفاق يعني چې کله خرج کوي نو شیطان به درته وسوسې اچوي نو ځان د دغې وسوسو نه وساته اجتناب ترې وکړه ويأمركم حكم كوي تاسو بالفحشاء بخل باندي دا خبره یاد ساتئ فحشا چې په قران کې په کم ځای کې راغلي دي کنه مراد تینه بدکاری ده زنا تی ده فحشا چې په کم ځای کې په قران کې راغلي مراد تینه څه شی ده بدکاری ده صرف دا یو ځای ده په قران کې چې دلته د فحشا نه مراد بخل ده دا یو ځای ده صرف خا ويأمركم او حكم كوي تاوستا بالفحشاء بخل باندي والله الله تبارك وتعالى يعدكم وعد كوي تاوسرا مغفرة دبخني منه دخفل طرفنا وفضلا او درزق حلال والله الله تبارك وتعالى واسع فراح فضل ولا عليم بودين يؤتي الحكمة وركي والله الله تبارك وتعالى واسع فراح فضل ولا عليم بودين نو الله به در باندې پزل وکړي خیراتي سیزونه ورکول که حدیث مبارک کې راځي بخاری شریف حدیث دی نبی علیه الصلاة والسلام اسماء رضی الله تعالی عنها ته وفرمایل وی انفقی ولا تحصی خرج کوه او شمارل مه کوه شمارلو مه کوه کورنه شمار دې شروع کړه الله به تا باندې شمار شروع کړي الله به بیا هم تاله په شمیر باندې درکوي وما یؤتی الحکمت ورکوي الله تبارک وتعالی حکمت من خواهي چاته حکمت تفسیر ماوردی دلته معنا کوي علم د قران یؤتی الحکمت ورکوي حکمت من خوی چاته یشا او چ خوغه شي و من یؤتی الحکمت چاته چ ورکړ شو پو د قران فقد اوتیا په تحقیق سره ورکړ شو د تا خیرن کثیر اخر ډیر و ما یذکر او نسیت نقبلوی الا اول الالباب مگر خاوندان د عقل و ما انفقتم اغه چ خرج کوي تاسو من نفقت سنفقا او نظرتم يا منخت كوي من نظر سمنختا فان الله فسيكن الله تبارك وتعالى يعلمه فود فاغي باندي